اهل سنت دی ته وي خالی ذهن مسلمانان دی ته وي چې ته وې چې د الله د نبی حدیث دی او صحیح دی بس چې کله دی امي ته خپل عالم را مخ ته چې را حدیث دی خو زه به د مولوی صاحب نه د بوس کوم د دې سړي په ذهن کې بوت پروت دی د مولوی صاحب یاره جی حدیث دی راته وي خو زه زم د مفتی صاحب نه د بوس کوم د په ذهن کې د مفتی صاحب بوت پروت دی یاره جی حدیث دی او صحیح دی وموي خو زه زم د خپل امام ابو حنیفه فقه سره ګورم د په ذهن کې د مجتهدین او د مذهبونو بوتان پراته دي مسلمان او مؤمن دی ته وي چې کله دی ورته وي دا حدیث د رسول الله دی صلی الله علیه وسلم او صحیح دی او د ذهن فورا بل سیستلا نل او صرف حدیث ته متوجه شو دا واقع د الله د نبی تابعدار دی او الحمدلله ثم الحمدلله چرته یو اهل الحدیث به ونه ویني چې حدیث په دې وجرت کړي چې دا د شیخ صاحب عمل کې نه راغله چرته به یو اهل حدیث او سلفي او میسړي یو حدیث په دی وجه رد نه کی چې یاره په دې حدیث عمل زکه نه کوم چې زمونږ شیخ صاحب په نه کوي یاره چې زه په عمل زکه نه کوم چې زمونږ د اهل حدیث او عمل په دی نه دی یاره چې زه په عمل زکه نه کوم چې زمونږ اهل حدیث دی ته نه دي تیار نه اهل الحدیث ته حدیث پکار دی زمونږ علماو دې بل سره عمل کړي نه دا د ایمان سطح دا ګوره د الله د نبی مقام پزړه کې دومره اوچت شي چې دا هغه حدیث راغی تا پلار پرې خود تا تر پرې خود تا امام او عالم او شیخ او مفتی پرې خود ستا پزړه کې واقع د الله د نبی عظمت ته او تا ته چې حدیث را رسی او ته بیا و چې زما مشران سوي زمون عالمان به یې رسوي پته لګي چې د الله د نبی نه تا ته د مشران او د عالمان درانه شوی دي یو عالم د دې ډېر ښه مثال ورکړی دی وی چې د الله نبی چاته یو خبر وکي او د الله نبی موجود دی او یو کس وی چې زه د الله د نبی د حدیث منم خو چې د ابوبکر صدیق او عثمان او عمر لک تاییدو کې اله به منم وی دا سړی به تاسو مسلمان غنئ که کافر ډیر خلک وی چې دا به مونږ کافر غنو ولی د الله نبی د خبر وکړه او ته عمر او عثمان ته په انتظارې نو چې د الله د نبی د خبرې تصدیق او تایید ته د عمر او د ابوبکر ضرورت نشته نو د نن زمانه د یو امام او مجتهد او د مذهبونو د استادانو د پرنسپلانو د لیکچرانو او د ماسترانو به ته کم ضرورت پاتې شي نه د الله د نبی حدیث چراغه اوس په خلق او تعالی په خلقو د الله د نبی حدیث متلا وعرض میں دا کو چې دا د خلکو یو غټه شبهه ده احادیث صحیحه رد کول او د الله د نبی د احادیثونو مخ اړول